Assalamualaikum इनावल उम्मीद तारम से तासुब ठोल और अक्चुअल भाई पर सोशल मीडिया मशहूर जिशान खलक इज्जत मुनो कातिलाना हमला पे होश वाला और मर्श वाला ऐसे मिनो तासुम सर पता का वीडियो की कतर शेर दी वीडियो में मख्या है वजह तासु तदा याद की ना हुकम तासु को चल जम बदे सुपर क्लिक चैनल की ने भी वही चैनल हम ने भी सब्सक्राइब कर मेहरबानी हो के ताल जम दा सुपर क्लिक चैनल दा सारा सब्सक्राइब कर ख्वा के सारा दठा ले निशान हुआ है जे हाय व नई मालूमाती वीडियो तासु तप आसानी बांधे दरवासी जिशान खलक इज्जत मंच पर सोशल मीडिया मान लीजिए जैसा हम मशहूर दे चीजान तयोगा टिक टाक कर हम जो इज्जत मन को टिक टाक मान दे आजी और पा अखला को पति हो कि खल को सारा खबर खबर हम कई और खुश अखलाक है या खुश तबीयत है इंसान हम दे उस इज्जत मन पर सोशल मीडिया मान दे खबर ना रवान उची यानी दागा शांति वीडियोगान शोर हुए जिस जिशान खलक इज्जत मन नामालूम कसान पे कातिलाना हमला उपला और वपाच वो चमंगा खुला वो कतन जैसा خپش وی دزه کې عزت مونږ چې دا امیشا د غریب د سړی سړی د پاره आवाज او چت کړ د غریب سړی سره مت مدد کړه دې نو مونږ نه غوښته چې نه د په دا غم کې باندې مونږ یې نه خوشاله کو خپر بشولو چې کله مو معلومات کو او یو سو منټه بعد ور پسې هغه په خپل باندې خو مراغ دې بیان په وای کو چې دا وګه زما په خلاف دغه دوه خبرونه روان دي آیا په دا غم باندې سبا ور ونه کې د سینې چې زه خبر نه يم او زه خو نن سبا په بل ځای کې يم ځکه چې په ما باندې ته جاری پیار کښی وی دی او خلک زما کور تاراشی او زنیم او خلک د ته بی وینا لا شي نو زما تم دا به یعنی مناسب نخ کاری ردی نه خدا د چ تاغه ویډیو ز تاسو ته کوم او ټول حقیقت د تخکار کچ دا یو کور پی ګاندا د رښتیا نه دی دا خبرونه دوغ دی دغه کیسه حقیقت نشته دی عزت مون دا ته د هغه مګول دی هغه ست د ویډیو سازه کړ دا او ټیک ټاک کې پیساس کړ دی به کړه ټیک ټاک ته ورکړی دی او ټول کسانو عزت مونږ دا شانتي به وته ویل چې دا خو خنو دي شي زموږ سره تنن نو معلومات دي چې په دې معلومات په اړه ساز زموږ د سوپر کلیک چینل د ساز سبسکرایب کړئ خو کې او ساز ټلې نشان وغه چې هر یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروځي.